د سپینې ماڼۍ یوه اعلامیه چې پرون خپره شوه وایي د ټول پوښتنې بهیر غیر قانوني دی او د اوکراین اساسي قانون تر پښو لاندې کوي. اعلامیه زیاتوي چې امریکا او نړیواله ټولنه به هیڅکله هم دا رایه په رسمیت ونه پیژني. د کریمیا د ټول ټاکنې بهیر مشر نن اعلان وکړ چې د رای ورکوونکو 90% د دې پریکړې ملاتړ کړی او غواړي چې د روسیې سره یو ځای شي. او هغو خلکو ته چې د دې پریکړې په خلاف مشوره ورکړل شوې وه چې په دې ټول پوښتنو کې د ګډون نه ډډه وکړي. د کریمیا ماسکو پلوه مشر سرګی اکسیونوف اعلان وکړ چې حکومت به د روسیې سره د یو ځای کېدو وړاندیز نن د دوشنبې په ورځ د روسیې فدراسیون مشرتابه ته وړاندې کړي. بل پلو په کیف کې د یوکراین موقتي صدراعظم آرسنی یاتسینوک د روسیې په ملاتړ د کریمیا د رایه د سرکس ننداره وبلله چې د هغه په وینا د روسیې لخوا د ټوپک په زور ترسره شوه. دا په داسې حال کې ده چې د هالند د بهرنیو چارو وزیر د بندیزونو په برخه کې زړه نازړه دی. زه به هر هغه څه چې په وسه کې مې وي وکړم څو د بندیزونو مخه ونیول شي، ځکه زه په دې باور یم چې دا بندیزونه د ټولو د رنج سبب ګرځي، خو یوازې روسان کولی شي چې د دې مخه ونیسي. د دې نویو پیښو سره جوخت ځینو آسیایي هیوادونو لکه جاپان هم دا رایه په رسمیت نه ده پیژندلې او د چین د بهرنیو چارو وزیر هم بیا د دیالوګ غږ کوي. د اوکراین د اساسي قانون پر بنسټ د یوې سیمې د ارضي تمامیت په هکله تصمیم باید د ټول هیواد اوسیدونکي ونیسي، نو دا رایه د اساسي قانون دا شرط نشي پوره کولی، نو بنان غیر قانوني ګڼل کیږي. موږ هیله منو چې په دې مسئله کې مختلفې ښکېل خواوې کارامۍ په دې مسئلې غور وکړي او په دې سیمه کې د حالاتو د لاو جاړېدو مخه ونیسي. دوی باید د ډیالوګ له لارې دغه کړکېچ ته یو سیاسي حل ومومي. خو کریمیا ته چې راشو، نن په کریمیا کې خلکو دا پریکړه او رایه د جشن په توګه په خوشحالۍ ومنځله. کریمیا خپل کور ته ستنه شوه او د خپلې مور روسیې سره یو ځای شوه. خو بل بیا خپل اندېښنه داسې څرګندوي: د ماشومانو راتلونکي ته اندېښمنه یم. دوی مې په اوکراین کې پرېښي، د اوکراین په ګڼو ښارونو کې ژوند کوي چې له موږ څخه به جلا وي.